قولي ده دغدغ ده خبر انا مجالي هولندي نام ده مكمل دي خوش كان ليزا دي خوش كوندا ولي نلا نلا ونلا نلا صحيح تارن خطر ہے تلو شتا جدا اللہ سے ازاد سی تا خود جوخ طاقت دا غصر جان نا کانے ہوتا مزو خود دا کانے مو بزرگ ہوتا کانے نا ایسر بسر لڑشی کانے ہوتا کٹول کوالی تا جو گوا گوا نتا تو زورا جا جو گوا تو گوا رو گوا واو تو خیمه واو څه شي هغه مې خو ته وګوره اوبو ته کوزې شوې لاندې ته وګوره پکې داسې ښکلې ما که جازي په کيلو نه غونته لا ګولې دغه دې بیا اوبند مل چی تا خبره صحیح ده هغه لګېدلې دی ما ته کاری چې شیرانی ولی ہے کنا یہ دا ڈیر تھوڑا کر دیا سینا دے پتو کا آوہ تو ہاں thank you.
شکل یې دی غوښه کوي دا ماما وکړه ته کوم ځای ته وویشته یې ظالم نو دوم نه لري ولي ښه ده موږ دا خو تار نه دا خو ډېر زیات عریضه خپله کار وایي گٹی دیا ابھی ڈبے ہو تم میلا بل گلاس ہوتا جیو نے بل کیا چیز ہے نا یخی دی وبګه نه ستړي کو یار بس کې وای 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 نه زبا دا ګورو کنه ک نین بس وځي دی بیا لا اول ماته څه کامیاب نه کای دی را شکالې چینجه پکارو کنه ولته چې داخله کړی چرګان دا کلمین سره والی ما سره ملاو نه شو زه تیر پیر ما دلته دا کړو چې جوړ کول می ورک دا کته مال راکړی لګ ٹائم بس 2 بجے نہ نہ 3 بجے دس ہو گیا سو دی کاری کرنا نہ نہ 2 بجے آؤں گا 2 بجے ہاں ہاں نہ بس 3 بجے لگے چلتے مانگے بندہ تھا وہ تو بڑی جگہ ہے نا ہمارے پاس بڑے بڑی وادیاں ہیں اور بھی جگہ ہیں زبردست مچھلی لگتے تھے یو پیدا کنو کوئی نہیں داو تا ٹھولو نہ کھلاوا خدا ہوا لگی کنی دل تب دین ورت سڑے نہیں اترے تے کرے دا چ دا کلا وریس چھ آواز لگی کنا خدا بالکل مکمل ور بینو بیا اترے دل گرانو دادا ہے